دا وخت ټوپای کې د توحید کورسلر په ځای کې موجود یم. دا تاسو کته شې چې دلته مشهور هندو حکیم چې کوم گنگویش تقریبا د 106 سال په عمر کې وفات شوی. دغه زمونږ د مسلمانان نو عمر غلی دي. تاسو کته شې دواله نو یو ډېر ښکلی وخت تیر کو او ډېر زبردست انسانو غریبانانو له به مفت لاجینوم کوله. نو دغه رسومات په صدا کېږي مونږ به معلومات کوو چې د رسومات په څنګه ادا کېږي. نو تاسو ما سره اوسئ راځئ چې خبرې وکړو. او 106 سال عمر دی. څوک ته د ګندپې حکیم وایي څوک ته څه وایي نو هغه دا تاسو وینئ دا د هغه کورونه دي هلته کې موجود یم. او گنگویش هندو چې کوم دی نو هغه د 106 سال په عمر کې چې کوم دی نو وفات شو. یوه بجې به د ټوپۍ نه بیایي او اټک ته هلته چې کوم د هغه د هندوانو یا سیکانو کوم رسومات دي سوځی وي نو هغه به هلته کې بیایي او هلته به خښۍ خو دا تاسو کتی شئ جی دا موټر هم ورته وښایه دا ګاډي هم راغلې دي دا ګاډي ماډي هم راغلي خلک راغلی دی. او نو دا تاسو کتی شئ جی اعلی سهار وختي دی. څه پوزیشن دی؟ پوزیشن دا چې حکیم صاحب بڑ چلو نه څه تا ته څه پته لګي چې څه چلو ولا پرېشر زړه والونه بندو زړه والونه انورې سره هم پاتې شوی دی. نو دی وایي چې د زړه والونه بندو نو جنازې څه پته لګي یوه بجې دلته بس اوسې ښې یو. نو هندوان راغلي دي ټول د دی چې کوم اقلیتي برادران دي هغې ټول راغلي دي او دلته نه به یوه بجې چې کوم دی نو حکیم صاحب بیایي او هلته اټک کې به چې کوم دی نو بیا هلته د دی چې کوم رسومات دي سوځوي وي بیا به د هغه اوبو ته غورځوي. نو د دوی خپل یو درمشاله ای چې درمسال به ورته مونږ پښتو کې وي درمسال هغې کې به دی دا سوځول او بیا به ایرې والا واغستې او دریاب ته به یې غورځولې. خو چونکې دلته د دوی د وینا مطابق چې اوس دا د درمسال دا سیستم مفتی محمود صاحب د الله سره د خار وبخي هغه دا نظام دلته صوبه سرحد کې ختم کړی او د عیسائی د هندو پرمټ او سوزول د دې وجې نه دی اټک دی اټک ته بیا یې ولته کې بیا دریاب ته حواله کوي. دا د هندو حکیم باره کې څه وایي؟ نو هندو یو گنگویشن پلار چې کمو کمونی مې هغه هم ډېر لوی حکیم تیر شو بیا دیو او دا ډېر علاقې د دې ډېر علاقې بلکې د لرو لرو خلک پراته او د ده په علاج به کېده خدای پاک په شفا کوله ډېر خلک بله راته او یو ډېر ښه وخت تېر کړی د خلکو سره معاملات ډېر سم ساتلو او مونږ راغلي یو عذر له راغلي یو د دوی سره د غم شیر کول دپاره ناست یو ورسره او چې د دوی اوس لفظایي وکړو دوی له وخت ورکړو د دوی پام بدل شي د دوی خیال بدل شي د دوی سره خبرې ترې وکړو او دا غم کې ورسره شراکت ته پاره مونږ راغلي. ډېر ښکلا سړی و جی او ډېر زبردست او ډېر خلکو له لاجونه مخت کړي دي خیراتي کړي دي او ډېر جانانه سړی و. زما خو لشل کالو نه وړېدلې دغسې بهیي بس دی بس دوره راله صابه بندېده کته بره بس دا کار بالکل بالکل اوس ماشومان دعاینه پری کړی دي ماشومان چې زنانه دي کې نارینه دي پورې را پورې ماشومان دي هغه دعاینه پری دي پری هغه پیسې نه څو خپل جوړلې څو دا دغه جوړې بوټي دوی راتلا کپلو نه بس مونږ خو دا و چې الله تعالی دې ولا غزه خپلې کې او ډیر خساره حکیم صاحب زبون استاد ما سره شل کال او دویش کال پوره سیر کړ. او جی او یاره جی مثال نشته مثال نشته د خسړی توپ دی ایس ایس پرابلم بنور را هر سب زما په لاس او تر اوسه پوري چې تدو شوند نه وی جدا کړي او بلکې مونږ ته به وی چې ډیره گزاره او کې ډیره گزاره او کې چې سو غریب به او جس فقیر به نو ما ته به وی نور لمینه بچي خیر دې گزاره او کا نو ما بولا پری دوانی ورکو ډیر خساره د اولاد نه مخکي د اولاد نه ډیر مخکي. او جی